زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر اینجا ولسوالی سروبی کابل است، جایی که امروز مردم و مسئولان رو در رو می نشینند، به واسطه می شنوند و به پرده می پرسند. در برنامه صدای مردم فرصت گذاشته شده تا صداها شنیده شوند، پاسخها داده شوند و فاصله ها کوتاه شوند. از مشکلات مردم تا چالش های صحی، اجتماعی و اقتصادی، از درد مردم تا تصمیم مسئولان، همه روی یک میز. سلام، وقت شما بخیر. به برنامه صدای مردم خوش آمدید. اما قبل از آغاز برنامه، سروبي ولسوالۍ د کابل ولایت یوه مهمه او ستراتیژیکه ولسوالۍ ده چې د کابل ولایت په ختیځ کې د کابل جلال آباد د لوی لارې په اوږدو کې پرته ده او د غرنیو طبیعي منظرو له امله د هر لیدونکي پام ورخپلوي. سروبي ولسوالۍ د کابل ښار په شاوخوا 80 کیلومترۍ کې پرته ده او د خپل جغرافیایي موقعیت له امله د کابل ختیځه دروازه بلل کیږي او د مهمو سوداګریزو او ترانزیتي لارو پر سر پرته ده. د دې ولسوالۍ خلک تر ډیره پر کرنه، مالدارۍ او ځایي سوداګرۍ بوخت دي. دغه ولسوالۍ د سروبي بند له امله هم مشهوره ده چې د کابل ښار یو شمېر برخو ته برېښنا برابروي. د خلکو غږ د خپرونو معززو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ. دا ځل یې د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ ته راغلي یو او په پانل کې را سره میلمانه دي د سروبي ولسوالۍ مرستیال ولسوال ښاغلی مولوي عبیدالله عزیزي صاحب، د یادې ولسوالۍ ښاروال مولوي موتی الله عابد صاحب، همدارنګه د دغه ولسوالۍ د عامې روغتیا مسؤل قاري غلام حضرت سجاد صاحب او قومي مشر حاجي محمد قدیم مسلم صاحب. او یاد دې وي چې په دغه خپرونه کې ګډونوال هم راغلي دي. معزز مشرانو السلام علیکم، بخیر راغلی. دا ستاسو خپله خپرونه ده او د خپرونې په لړ کې به تاسو ته هم د چانس درکول کیږي چې خپلې غوښتنې، پوښتنې او ستونزې په مخامخ ډول له مسئولینو سره شریک کړئ. بسیار خوش آمدین. حضار محترم، تک تک شما را خوش آمدید میگیم به برنامه خود شما. در لابلای این برنامه به شما هم فرصت گذاشته میشه تا پرسش ها، خواست ها و پیشنهادهایی که دارین به گونه مستقیم با مهمانانتان در میان بگذارین. بسیار خوش آمدین. عزیز صاحب، اجازه بدین با شما آغاز بکنم. همانگونه که میدانیم از لحاظ سیاسی، اقتصادی، از لحاظ فرهنگی و اجتماعی ولسوالی سروبی یک از ولسوالی های مهم پایتخت شمرده میشه. اولی به عنوان یک مسئول میخواهیم که دیدگاه شما را هم داشته باشیم. شما چی نوع تصویر کلی را از ولسوالی سروبی به مردم معرفی کنید؟ الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه وسلم. له هر څه نه مخکې د افغانستان شریف او معزز ولس ته بالخصوص د سروبي ولسوالۍ شهید پرور او مجاهد پرور او علم پرور ولس ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. او دویم قدم کې له تاسې د ټولنیز له همکارانو او مسؤلینو زیاته مننه کوو چې د افغانستان په سطحه دغه ولسوالۍ ته راغلی او دغه خلکو آواز
د خلکو مشکلات تر مسؤلینو پورې رسوي، تر دنیا رسوي، نو تاسې نه زیاته مننه کوو. راځو چې تاسې د سوال په رابطه باندې د سروبي ولسوالۍ هغه په اجتماعي لحاظ او په اقتصادي لحاظ او د ستراتیژیک اهمیت له کبله دا یو مهم ولسوالۍ ده چې د کابل په ختیځ کې په 7 کیلومتري کې واقع ده او دا غریزه او سیندیزه ولسوالۍ ده. دا ولسوالۍ کې ډېرې فابریکې دي، بندونه دي پکې، او همدا رقم ترانزیټي لار هم دغه لارې د دې له سینې تېره شوې ده. نو ډېره مهم ولسوالۍ ده او دا د کابل له څوارلسو ولسوالیو نه یو ډېره مهم او استراتژیک ولسوالی ده. و همان گونه که شما اشاره کردین جناب عزیزی صاحب، در خصوص از اینکه از لحاظ اجتماعی، اقتصادی و سیاسی و استراتژی هم یک ولسوالی بسیار مهم پایتخت است. اما در کنار از این امروز اینجا که تجمع کردیم به اساس است که مشکلات مردم هم داشته باشیم. در دغه ولسوالی د خلکو تر ټولو اساسي غوښتنه څه ده او ستونزې څه دي؟ د دې ولسوالۍ الحمدلله امنیت تامین دی او د ولسوالۍ هغه مشکلات چې دي هغه به بیا خپل خلک هم تاسو ته ووایي چې کوم ستونزې مشکلات موږ لرو او چې کوم د دوی غوښتنې دي هغه به تاسو سره شریکې کړي. انشاءالله موږ به هغو ته جواب ورکړو. و مسلما که از مهمانانی که اینجا حضور یافتن از حضار گرامی هم میپرسم، چانس برشان میدیم که پرسش‌های خودشون از شما مطرح بکنن، ولی شما به عنوان مسئول چقدر میبینین که فاصله میان مردم و حکومت از بین رفته؟ در گذشته میدیدیم که مشکلات وجود داشت، مردم یا در کل ملت از مقام ها فاصله داشتن، از حکومت فاصله داشتن. با اینکه امارت اسلامی دوباره روی کار آمده، چقدر فاصله از میان برداشته شده؟ الحمدلله د امارت اسلامی پر راتګ سره د فاصله ډیره زیاته کمه شوې ده. د واټن بیخي له مابین تللی. علت پکې دا ده چې موږ مسؤلین که هغه ولسوال صاحب ده او که زه یم او همدارقم د قمنداني امنیه قمندان صاحب ده، استخباراتو مدیر صاحبان دي، د امر بالمعروف چې کوم مسؤلین دي، دا ټول په مجموع کې دا د ځان د خلکو خادمان ګڼي، له خلکو اوچت نه ګڼي، دروازې همیش د خلکو په مخ باندې پرانیستې دي او چې څه غوښتنې لري الحمدلله موږ په وخت باندې رسیدګي ورته کړې. څه چې د موږ له وسه کېږي او د موږ په وس کې دي هغه هم له خلکو موږ نه دریغ کړي دي. که د موږ له وسه نه کېږي اقلا موږ دوی ته اطمینان هم ورکړی، دوی ته موږ مشوره ورکړې. نو الحمدلله خلک شاهد حال دي، دوی به تاسو ته خپل هم وایي الحمدلله د واټن له مابین. ډېره مننه عزیز صاحب. زه حتما ما ملګرو سره خبرې کړې دي، دوستانو سره دوی ستونزې مې اخیستې دي، دوی به هم دا سره شریکې، زه به هم شریکم. را بشم مسلم صاحب، تاسو هم مننه چې خپرونه کې مرسته ګډون کړې ده. که څه هم عزیز صاحب ورته اشاره وکړله چې ستونزې نشته دي او فاصله راکمه شوې ده، ستونزې به په ځای وي خو چې ورباندې به وغږېږي، خو فاصله د خلکو او د حکومت ترمنځ نشته. از دید شما فکر میکنین که در حال حاضر وضعیت چگونه است؟ چقدر رضایتمندی وجود داره از کارکرد مسئولین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول ټولو راغلو میلمنو ته او د سروبي ولس ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دویم د تلونیز ټولو همکارانو کارکوونکو ته احترامات او سلام وړاندې کوو او تاسې نه مننه کوو چې دلته راغلي یاستئ. کور رمضان الله دې خیر درکړي او انشاءالله چې د سروبي په ولسوالۍ کې د امارت اسلامي په راتګ سره الحمدلله تقریبا ډېر مشکلات د خلکو حل شو. کله چې امارت اسلامی راغلی مشخصا مثلا میتونین رویش بپردازین چه نوع مشکلات وجود داشته که با روی کار آمدن امارت اسلامی مشکلات ها برطرف شده و برچیده شدن؟ الحمدلله دستی خاص مشکلات نشته، امنیت تامین ده او بعضی مشکلات البته چې دا به تاسو په برنامه کې کني چې د سرکو غوښتنه یا د بل یا بل چې دا شته یا نشته، تاسو په هغه شته؟ بله بله بپرسیم از مردم میگیریم پرسان و پرسش‌ها. د سروبي ولسوالۍ تقریبا ډیره لویه ساحه ده. په 14 ولسوالۍ کې د فکر کوم چې یا به اول ولسوالۍ هم دی چې صاحب ډوره یا به دویم وي، دا نو دقیق معلومات راته نشته. خو په دغه ځای کې د وزبین، تیزین، جګدلای، تورغر اطرافي سیمې لري او به حد زیات مشکلات دي چې هغه مسؤلین چې د موږ دلته سروبي ولسوالۍ کې دي چې هغو څونه امکانات او څونه په وس پوره وي هغه کوي، خو البته چې دوی په وس نه وي پوره نو هغه کالو پورته
ټولو مقاماتو سره شریکې شي نو دا به ډېره ښه وي. تاسو د ولس نماینده یې، شاید له دوستانو سره او دلته د ځایي خلکو له ستونزه آګاه یې، پوهېږي او دوی سره به هم خبرې کړې وي. مشخصا کولی شئ چې کومې ستونزې شته دي د کوم منطقه سیمې چې تاسو نوم واخیسته دلته یې له مسؤلین سره مخامخ شریکه تر څو چې هغې ته رسېدنه وشي. انشاءالله دلته چې کومې ستونزې پیدا شوي دي موږ د روغتیا په برخه کې، د ښاروالۍ په برخه کې، د ولسوالۍ په برخه کې، د قمندانۍ په برخه کې، نور دلته چې هر رقم د ارګانونه دي موږ خپلې ستونزې ورته رسولي، انشاءالله چې هغوی په وسونه شوي هغه یې حل کړي او خاص مشکلات داسې نشته چې هغه موږ یو ځای ته تللي یو هغه حل شوی نه وي. البته که یو څو فیصده پاتې شوی یو څو فیصده حل شوی نو هغه به د نشتون دی او چې امکاناتو په نشتون کې پاتې. درست. جناب مسلم صاحب، یک پرسش دیگر که میخوام مطرح بکنم، آنچه که ما از مردم شنیدیم گفتم میشه که خب هرچند معاون صاحب اشاره کردن که فاصله میان مردم و حکومت از بین رفته، ولی یک شمار هنوز هم نگران از این بودن و گفتن که وقتی مرکز ولسوالی حضور پیدا میکنن بسیار مشکل میخواد، داخل میرند و با مسئولین میتونن دید و بازدید داشته باشن. تایید میکنین چنین یک مشکلی وجود داره در حال حاضر؟ الحمدلله موږ چې دلته که موږ یو که نور د موږ دا څونه ولس دلته ناسته نو چې هرې دروازې ته تللي دي هغوی په مخ ته اوسه چا نه دي لیدلي چې یاره ته مه راځه بیا وخته ده بیا ناوخته ده. نو حتی چې اوس د موږ رسمیت له 3:30 بجو وي خو د موږ بعضې مسئولین له 4 بجو هم ناست او دا مشکل نشته. بسیار تشکر، سپاسگزارم. و آقای عابد، در خصوص دستاوردهای شهرداری میخوایم از شما بپرسیم که از وقتی که امارات اسلامی روی کار آمده از اساسی ترین کارهایی که شما انجام دادین، دستاوردهای بزرگی که شما میخواین برجسته بکنید و پیش مردم چیا هستن، کدام هستن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی قائد المجاهدین محمد و آله و اصحابه اجمعین. محترمو، تاسې مشقت کړی ده او دلته مو دا پروګرام د ولس د غږ په نوم باندې جوړ کړی ده. الله تعالی دې تاسو ټولو ته زیات عمر درته درکړي، الله تعالی دې تاسو ته نیک اقدام درته درکړي. نو محترمو، داسې تاسو موږ نه دا پوښتنه وکړله چې تاسې په د امارت اسلامي په راتګ سره څه کړي دي په دې سروبي ولسوالۍ کې. انشاءالله زموږ ډېرې کمې کړنې چې د سروبي ښاروالۍ کې سوي دي هغه ټولې ولس ته ښکاره دي. نو مش نمونه خروار د هغې نه دا ده چې په د تېر 1403 کال کې یعنې تقریبا د سروبي ولسوالۍ په 1486 کال کې جوړه شوې ده. د 86 کال نه تر دې مهاله پورې داسې غټې لاسته راوړنې نه وې د ښاروالۍ. نو په دې خاطر هغه د فعالیت هم کم و. نو د کم فعالیت په خاطر باندې ډېر کارونه نه دي کړي. خو داسې اوس موږ په 1403 کال کې یو څه فعالیت وغځو د ولس په مخ کې، نو موږ خدمات هم ورسره لږ فراخ کړل. نو په دې خدماتو کې تقریبا موږ د 9.5 متره اندازه سړک چې د تپو په نوم باندې یادېږي د 2 تپې نه تر 5 تپې پورې دا سړک موږ جوړ کړ. نو تقریبا په دې باندې یعنی تنها دستاوردی که شما داشتین بسیار برجسته بوده، همین قیرریزی 750 متر سړک بوده. یعنی تنها استاسو تر ټولو لوی لاسته هم دا 250 متره سړک جوړول دي. یعنی دا په 1403 کال کې او د 1404 کال لپاره بیا تقریبا موږ 10 تنې پروژې لرو چې دا مو د سروبي ولس لپاره مخته کړي دي و اما تر اوسه پورې ملا اقدام په دغه میاشت کې انشاءالله اقدام از 130 روستایی که وجود داره در ولسوالی سروبی فکر بکنید چقدر راههای مواصلاتی با هم وصل هستند، چقدر قیرریزی شدن، چقدر سمتریزی شدن و چقدر اساسی کار شده سرازویی هم پخته است یا نه؟ فکر میکنین رویش کار جریان داره، پلان دارین در این خصوص؟ مده کې انشاءالله اوس لکه کار مو روان کړی ده. درست. لکه د کانکریټي په هغه کې لکه د سړکونو سیستم مو روان کړی ده چې دا سړکونه به انشاءالله فعال. نمیخوایم بسیار دور برم، حتما مردم هم میخوان بپرسن. بسیار نزدیک در 50 متری ما پیشتر که عبور میکردم یک پل عبوری را دیدم. نزدیک ما شما و مردم نگران بودن که خب از بسیار دیر اینا امی پل وجود داره، احتمالاً که یک سیلاب بیاید از بین بره و یک خطر است به زندگی مردم. و تقریبا در 100 متری ما یا تا 150 متری ما یک پل دیگری بودن که شهرداری سابق او را آیین چادر گرفته بود و حالا هم از بین رفته و مردم با بسیار مشکل روبرو هستند. در قریه که اگر اشتباه نکنم دو طرف همین دریایی که هستن قریه نقلو هست، بسیار مردم ازی گفتن که سرک‌های پخته نشده و احتمالاً از قریه از این موقعیت مردم حضور داشته باشن که پرسش خودشون مطرح بکنن. چرا روی از این مورد کار نشده؟ بیش از 4 سال از حاکمیت امارات اسلامی گذشت. مسله داسې چې الله تعالی فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها. یو انسان تر هغه پورې مکلف دی چې د په خپل توان کې وي. دا چې دا کوم اندازه دلته د مرور عبور لپاره د پیاده روي پل جوړ شوی ده
همدغه د ښاروالۍ دومره اندازه په توان کې و او د مغه توان په اندازه باندې دا کار شوی ده. لکه پخوا جوړ شوي دي خو داسې په کیفیت ډېر کمزوری و. اوس په کم کیفیت باندې جوړ دي انشاءالله په دې باندې دا مو امید ده چې دا به تر 2-3 کلونو پورې انشاءالله دا مشکل د ولس په مخ کې نه جوړیږي پوره مدنه او خلک به انشاءالله ډېره مننه. بیرته راګرځم نور پوښتنه لرم چې غواړم مطرح کړم. او سجاد صاحب ستاسو څخه مننه غواړو چې د روغتیا په برخه کې هم ستاسو لاسته راوړنې په اړه پوه شو، خلک پوه شي چې ستاسو لاسته راوړنې سره څه کار هم کړی. بسم الله الرحمن الرحیم ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا صدق الله العظیم. د ټولو نه د مخه تاسو ټولو دا د ټولنیز د خبریالانو او د راغلو مېلمنونو او د مسؤلینو څخه سلامونه. لکه څنګه چې تا وپوښتل د سروبي د ولسوالۍ د صحت په برخه کې الحمدلله د موږ په راتګ سره چې 4 کاله کېږي زه دلته مسؤول پاتې یم او قبل الفتحه لکه څنګه چې امارات په دې غرونو کې زه هم 4 کاله د امارت د صحت مسؤول پاتې شوی یم. نو د راوړنو په حساب باندې فعالیتونو په حساب تقریبا 4 کلینیکونه انشاءالله د موږ په شتون کې فعاله شوي دي چې د هغې جملې نه یو د اوس د باسخیلو کلینیک ده په اوزبین کې، یو دانه د مستي چینې کلینیک ده او 2 نور سیار کلینیکونه دي چې یو د 3 میاشتې ده او بل د پیومای د موسسې ده. فعلا په ساحه کې کار کوي. دا فعاله شوي دي، وروسته خلکو ته خدمات وړاندې کوي دا کلینیکونه انشاءالله. خو وروسته په دې باندې آګاه ده. څومره امکانات لري او څومره مجهز دي؟ مجهز یو سب سنټر ده، یو دانه بي ایچ سي ده او یو خو دا بل هم بي ایچ سي 2 موټره ورته نیول شوي دي ساحاتو ته ځي او دا بل چې د سب سنټر هم د افغاني سرې میاشتې د خوا څخه ده او په خپلو امکاناتو سره دوی مجهز دي. یو بله پوښتنه غواړم مخکې له دې چې له خلکو څخه پوښتنې واخلو، دا هم وپوښتم چې د دغه ولسوالۍ خلک څومره خلک صحیح خدمات ته لاسرسی لري؟ داسې آمار وایي چې به چه تعدادی از مردم دسترسی دارن به خدمات صحی در این ولسوالی؟ اصلا در موږ ولسوالۍ لکه څنګه چې معاون صاحب او ولسوال شهروال صاحب وویلي او د شورا غړي وویلي دا ډېره یو دودسته ولسوالي ده. تقریبا د 15 ولایتونو سره موږ سرحدات لرو او په دغه کې موږ ساحه ډېر صعب العبوره ده چې د غرونو په شاوخوا کې راګیره ده، خصوصا لکه د تورغره ساحه ده یا د تیزین ساحه ده، د اوزبین ساحه ده، همدارنګه د پاس د مایفر دره ده. نو تقریبا ډېر داسې ساحې شته ده چې موږ مرکز ته 15 کیلومتره بعضې 15 بعضې 40 کیلومتره مسافت لرو او لارې هم ټولې اکثره یعنې غیر د دغه ساحې نه موره چې په داسم مایفر په لاره تللي د نور ټولې خامه دي. ډېره مننه. دا چې دغه سیمې ته څومره ستاسې خدمات رسېدلي دا به وروسته زه درنه وپوښتم. ډېره مننه. او اوس هم راګرځو ګډونوالو ته چې که پوښتنې لرئ تاسې هم کولی شئ خپلې پوښتنې او غوښتنې له مسؤلین سره شریکې کړئ. آی صاحب تاسو مهرباني په اول قطار کې. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. د سروبي ولسوالۍ غیور او قهرمان ملت د طلوع نیوز او لمر تلویزیون ټولو مسلکي او ټولو کارمندانو ته جناب نائب ولسوال صاحب، ولایتي شورا غړي مسلم صاحب، ښاروال صاحب او قاري صاحب ټولو ته نبوي تحفه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وړاندې کوم. محترمو په مجلس کې بعضې خبرونه یادونه وشوه نو مونږ ته هم په ذهن کې بعضې پوښتنې راوګرځېدې. زما لومړۍ پوښتنه د جناب نایب ولسوال صاحب نه ده، مولوي صاحب عبیدالله نه، دا چې د سروبي ولسوالۍ د نفوس له لحاظه یو پرنفوسه ولسوالي ده چې 2 لکه نه ډېر نفوس لري او 1100 کیلومتره مربع نه زیات مساحت لري، د 6 ولایاتو سره هم سرحد ده او لوی ترانزیټي لار چې 2 ولایتونه نه بلکې 2 هیوادونه سره وصل کړي چې سروبي ولسوالۍ ته باب کابل هم ویلی شي او کابل ته ډېر نږدې او ستراتیژیک اهمیت او موقعیت هم لري. بدبختانه چې تر اوسه پورې د سروبي ولسوالۍ په 2مه درجه کې ده، ولې تر اوسه پورې اوله درجه شوې نه ده؟ آیا تاسو په دې باره کې کومې هلې ځلې کړي او که کړي مو دي ولس ته څه اطمینان ورکولی شي که نه؟ ډېره مننه. کور رمضان او نور ګډونوال چې پوښتنه لري مهرباني وکړئ خپل لاسونه مو پورته کړئ. مهرباني تاسو. بسم الله الرحمن الرحیم. بیدار هوتاکی د طلوع نیوز قدرمن او معززو کارمندانو او د تاسو سره ترڅنګ میلمنو د مجلس
قدرمنو معزز علماء کرامو قومي مشرانو ځوانانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. غواړم د سروبي په عمده ستونزو باندې وغږېږم او همدغه پیشنهاد د خپلو مشرانو د مېلمنو ته کوم دا چې سروبی د تاسو په خبرو په یادونه کې یو پراخه ولسوالۍ ده او ډېرې برخې اطرافي دي چې عبارت دي د وزبین، تیزین او جګدلک نه. سړکونه په پراخه کچه باندې خراب دي او حتی د اوسني شرایطو سره په کتو باندې د تګ راتګ لپاره هېڅ مناسب نه دي. آیا معزز او محترم مسؤلینو تاسو که دا موضوع د مقاماتو سره شریکه کړي د هغې دستاورد د موږ سره شریک او کمنی کړي باید څه وشي؟ دومره برخه کې د کلینیکونو د روغتیا په برخه کې ملګري ته مې خبره ده. قدرمن امیر صاحب د سروبي ولسوالۍ یو پراخه پرنفوسه ولسوالۍ ده چې د ترانزیت او عمده لاره پرې پرته ده او د دې زخمیان او ترافیکي حادثې ټول همدلته زخمیان هم تداوي کیږي او ټولې چارې دلته خدمات ورته ترسره کیږي. آیا د دې د 50 بستریز روغتون غوښتنه شوې ده کار تر کوم ځای رسېدلې ده او که نه وي شوې باید موږ څه وکړو؟ په همدې سره په څنګ کې موږ اطرافي منطقې چې عبارت د تیزین، جګدلک او د وزبین نه دي تاسو خبرو کې ویلې چې کلیکونه موجود دي ولې په هغه معیار او په هغه ډول نه دي چې څومره نفوس هلته پروت ده ضرورتونه ډېر دي د هغې د لوړولو په خاطر باندې څه تدابیر پکار دي؟ درېیمه خبره مې دا ده چې هم دا باید تاسو سره شریکه کړم موږ په سروبي کې مرکز نه بغیر په اطرافي ساحه کې موږ برق نه لرو چونکې د ډېرو منطقو پورې پایې هم تللې دي. مسؤلینو مې غوښتنه دا ده چې تاسو د مقاماتو دا شریک کړي دي که شریک کړي مې جزئیات د موږ سره شریک کړي او که هم شریک کړي تدابیر باید څه چې ورته ونیول شي چې عبارت د تیزین، جګدلي، د وزبین نه ده چې دا اهمې غوښتنې د موږ دي دا عمومي غوښتنې د موږ دي دې تاسو توجه راجلبوم. ډېره مننه تاسو نه. او یوه بله پوښتنه واخلو. ما پوښتنه د حاجي صاحب مسلم په شمول د دې شورا دغه نه ده دو ته د ما دا پوښتنه ده چې حاجي صاحب مسلم او د دغه شورا ټول اراکین شاید دلته نیاست دي که نه او تخمینا دوی دغه 4 کاله راهیسته دوی دلته د دوی دغه مشري او د هغه دوی په غاړه ده نو همدا پوښتنه لکه دا مخکې ورور چې وکوله دا د موږ د سړکو په باره کې چې ټول سړکونه خام دي دا یو او بل په وزبین خوا کې حتی تر دې پورې چې د برق پایې هم تللي دي ترانسفارمرونه نصب سوي دي بکسې هم لګېدلي دي آیا دا د برق کار ولې جریان نه لري ولې نه کېږي که نه نو دا پوښتنه ما له دوی نه ده دوی خو د موږ مشران دي که نه دوی چا سره دا خبره مطرح کړې ده که نه ده کړې نو دغه د ما خواهش تو کور موادن حاجي صاحب حتما به دویم تاسو ته ځوابونه درکړي او مومن صاحب تاسو ډېرې پوښتنې راجع وې اول موږ یو ګډونوال دا پوښتنه درلوده چې سروبي دویمه درجه ولسوالۍ ده ولې لومړۍ درجه ولسوالۍ ته یې ارتقا نه ده کړې دلیل څه ده؟ نو د دې ورور په جواب کې به ووایو چې زه د سره موافق یم بالکل ځکه چې دغه ولسوالۍ د ډېر اهمیت څښتنه ولسوالۍ ده په دې کې تقریبا 3 فابریکې دي د نغلو فابریکه ده د سروبي فابریکه د میفر فابریکه ده او 2 د شمسیانو پروژې دي تقریبا 210 میگاوټ ته 220 میگاوټ پورې دا ظرفیت لري او تقریبا 40 میلیونه ډالر پورې د دې عاید دولت ته ورځي دا ترانزیټي لار لري نو دې کې ډېرې زیاتې پروژې دي او مهم ولسوالۍ ده نو ولسوال صاحبانو به له والي صاحب سره انشاءالله په دې باره کې حتما لازما مجلس به کړی وي خبرې به ورته کړې وي خو د ما دوی سره وعده ده د ملک صاحبانو په همکاري باندې د ولس په همکاري باندې چې ولس به له موږ سره همکار وي ځکه بغیر ولس هېڅ هم نه کېږي چې دغه ملک صاحبانو ولس له موږ سره همکار شي موږ به انشاءالله په اجتماعي شکل باندې والي صاحب ته به ورځو او دې غوښتنه به کوو او خدای مهربان چې انشاءالله دغه 2 درجه ولسوالۍ اوله درجې ته راشي. او د برق تړاو تاسو ورته اشاره وکړل جناب عزیز صاحب ولی گفته میشه که خب بند نقلو است بند سروبی است و همچنان بند مایپر هم اینجا وجود داره ولی یک شمار زیادی از مردم از نبود برق شکایت دارن از 130 روستایی که در سروبی وجود داره چند روستای از اون روشن هست و امکانات برق فراهم کردین؟ دا چې دغه برق صرف به سروبي پر مختص نه ده موږ هم وایو چې باید دې ولسوالۍ ته امتیاز ورکول شوی وای باید چې ورکول شوی وای خو کابل ډېر پر نفوسه ولایت ده تاسو ته معلوم ده چې تقریبا تر 8-9 میلیونو خلکو پورې دلته ژوند کوي نو هغه خلک هم مستحق دي حقدار دي چې هغه هم د برق نه باید مستفید شي نو مشران او دغه مسؤلین دا به دوی لازم وګڼل چې څومره برق هغلته خوشي شي څومره برق دې خلکو ته ورکول شي او انشاءالله په آینده کې موږ د دې غوښتنه کوو
چې د سروبي ولسوالۍ ته بس خاص امتیاز ورکول شي ځکه چې دا ډیمونه دلته دي فابریکې دلته دي نو دا خلک د دې حقدار دي مرکزي دولت نه کړی دی دوی تاسو ځواب کړی دی ان شاء الله کړی دغه و چې ان شاء الله په دې باندې کار روان د کار په باندې کوو بله مسلم صاحب تاسو هم ځینې پوښتنې راجع شوي وې د سرکونو په اړه و چې حاجي صاحب پوښتنه کوله خو زه به د ښاروال صاحب نه وپوښتم د دې په تړاو خو ستاسو په اند ولې فکر کوئ چې د مسؤلینو کارونه چې کېږي څومره خلک په جریان کې دي څومره خلک دوی نه مطلع دي آګاهي څومره ده مثلا اوس دا پروژې چې دلته تر لاس لاندې دي کارول کېږي خلک پوهېږي چې کومې پروژې تر لاس لاندې دي خلکو ته یې ګټې څنګه رسېږي او که نه پروژې تطبیق کېږي کار کېږي خو خلک ډېر په جریان کې نه دي تر څو چې پوه شي د ولسوالۍ کې څه روان دي بسم الله الرحمن الرحیم د حاجي صاحب د ملا صاحب محترم د خبرې جواب نو الحمدلله د سروبي په ولسوالۍ کې تقریبا 10 میګاواټه برق یو په حل شو د شمسیه او 22 میګاواټه اوس نو نه پوهېږم چې په حل شوی به وي که پاتې به وي خو سر کار لاندې ده او دویمه خبره د موږ د سروبي د ولسوالۍ د دلګۍ مشرانو په شمول او د رئیس تولید او د نورو مسؤلینو چې څونه سروبي کې دي هغو ټولو په دې کې هله ځله کړې ده چې د اوزبین ساحې ته پایې رسېدلي خو برق البته نه ده رسېدلی نو البته چې بله ورځ هم د تولید یو موټر اوزبین ته زه خپله تللی وم موټر مخې ته راغی وغیل چې موږ په دې ترانسفارمرو په دې پایې ګرځو او غوښتنه بار بار دلګۍ مشرانو د سروبي ټولو دلګۍ مشرانو په دې کې بیخي ډېره هله ځله کړې او خدای دې هغوی ته اجر ورکړي سره رئیس تولیده نو انشاءالله امید خدای ته لرو چې وخت په وخت د ستونزې وړۍ مسؤلینو ته یې رسوئ مسؤلینو ته یې رسوو هغوی رسېږي حتی ما درته ویل چې موږ خو رسولي چې د موږ دلګۍ مشران هم رسولي د موږ د رئیس تولید هم رسولي شاید چې دې ته به بعضې مسؤلین به ناست دي چې باید داسې مبالغه هم نه وي که نه او چې څونه امکانات د موږ د سروبي ولسوالۍ لري که هغه تولید په برخه کې ده که هغه د فابریکو په برخه کې ده نو الحمدلله تر اوسه پورې هغه له ولسه نه دي دریغ کړي خو البته چې ولس ډېر ده او د امارت هغونه خدمات چې څونه دي نو خو تاسو ته معلومیږي چې هر ځای خدمات ډېر دي خو عملي دغه 2 دانې تقریبا 10 میګاواټه برق ټول جوړوي د شمسیې په هغه به تاسې لیدلي فابریکې دلته جوړې کړي دا اوس د امارت اسلامي په وخت کې دا پرمختګ شوی او اکثرت پایې او سرکونه چې دي سرکونه صاحب نو دا اوس هم له ولسوالۍ نیولې او له مسؤلین چې اول نه راغلي دي ورسره په جریان کې خو توکل په خدای چې زه به نور پوښتنه مطرح کړم ډېر مننه کور مودان مسلم صاحب او لنډه دمه اخلو تر دمې وروسته بېرته راګرځو د خلکو غږ د خپرونې درنو لیدونکو د خپرونې دوام ته بیا هم ښه راغلاست ثابت صاحب تاسو ته د سړکونو په اړه ځینې پوښتنې مطرح شوې وي چې دا ترانزیټي لاره ده لویه لاره ده ترافیکي پیښې هم ځینې وخت نه اکثریت وخت راپېښېږي ځواب څه ده ولس ته خو ولس ته دا جواب ده چې اگر که امارت اسلامي دا د موږ یو مشترک کور ده خو په مشترک کور کې هر شخص ته لکه جدا خپل مسؤلیت سپارل کېږي نو دا عمومي سړک څه ده دا د یو فایده عامې مربوط ده نو دې کې موږ کوم هغه نشو کولی بلکې که موږ نه همکاري غواړو انشاءالله موږ ورسره همکاري کولی شو او باقي داسې کومې اطرافي ساحو دپاره سړکونه دي نو د دې سړکونو لپاره انشاءالله زموږ خپله ورته په پلان کې دا شته ده چې دا موږ جوړ کړو خو په هغه وختونو کې چې کومې دغه ځمکې پخوا د تیر د تنظیمونو په وختونو کې دا ځمکې ټولې سره ویشل شوي دي څوک د دفاع مربوط شوي دي څوک د تولید مربوط شوي دي څوک د هغه تصدۍ وټلها په نوم باندې د ریاست د هغوی مربوط دي نو دا تقریبا 15 ارګانونه دي هغوی مربوط دي نو چون سروبي ښاروالۍ چې دا داسې ملکیت نه لري نو چې کله دغه ملکیت غوښتنه موږ انشاءالله کړې هم دا تر امیرالمؤمنینو پورې زموږ دا پیشنهاد رسېدلی هم دا د هغې جنه بېرته د پیشنهاد په جواب کې دا لیکل شوي دي چې دا یو مشترک هیئت دې لاړ شي او دا ساحه دې وګوري چې دغه ځمکه د کومو ارګانونو سره ده د دوی سره پاتې شي دا په ګټه کې ده او که ښاروالۍ ته انتقال شي نو انشاءالله هغه هیئتان راغله هغوی دا ساحه وکتل هغوی خپل ګزاره
سپارښت انشاءالله امیرالمؤمنین ته لیږلی ده او د هغې نه وروسته به معلومات کېږي چې که د ځمکې ښاروالۍ ته انتقال سي نو انشاءالله چې دا مو امید ده. خو خامه دې داسې ښکاري چې ډېرې ستونزه په د کوڅو کې دي، سړکونو کې دي چې دا لا خام پاتې شوي دي. نو دوی لپاره داسې اساسي پلان شته تر څو چې دوی بیرته ورغول شي او داسې څو کلن پلان لري شهري داسې منظم پلان شته د هغې په مطابق ځئ او د خلکو ته ډاډ ورکولی شي چې په څومره وخت کې به دغه ستونزه حل شي؟ انشاءالله دا خو موږ د دې لپاره خپله ستراتیژیک پلان موږ لرو د سروبي ولسوالۍ لپاره او بیا د ستراتیژیک پلان پر څنګ کې لکه ماسټر پلان دا هم شته، دا تفصیلي پلان هم موږ ورته جوړ کړی ده. نو که کوم وخت کې دغه ځمکې را انتقال سي نو د سروبي ښاروالۍ دپاره عواید زیاتېږي، نو چې عواید زیات سي نو بیا د امکاناتو په شتون سره بیا پلان هم جوړېږي او تر یو ساحې پورې دا کوم خدمات چې دي دا هم انشاءالله بیا رسول کېږي. دا اوس چې په لویو پروژو باندې کار کوئ کومې دي روانې دي شته کومې پروژې دي چې تاسو په کار کوئ؟ اوس فلحال چې موږ کومې روانې کړي دي د سروبي په داخل د ښار کې د زبالهداني او د کثافتداني دا شیونه ورته جوړوو انشاءالله دا روانې دي او دا ورته برابروو. ډېره مننه کور ودان. او سجاد صاحب د کلینیکونو په اړه ځینې دوستانو پوښتنه درلودلې چې هغه کلینیکونه چې جوړ شوي دي معیاري خدمات شاید نه وي کې ستونزې پکې شته دي، نو ستاسو ځواب هم مهمه ده چې څومره امکانات لرئ، څومره امکانات ته ضرورت شته، د ولس همکاري څومره مهمه ده په دې اړه او دا چې دوستانو پوښتنه کوله چې دا یو ترانزیټي لاره ده، ټرافیکي پیښې پکې کېږي نو امبولانس او ځینې روغتیایي خدمات ته اړتیا وي، څومره دا امکانات تاسو لرئ او فراهمه کوئ خلکو ته؟ د بیدار صاحب په سوال په جواب کې زه دونه وایم چې موږ په هر کلینیک کې یو صحي شورا لرو چې د هغې نه یوه شورا د سروبي د مرکزي ډي ایچ شفاخانې شاید دلته بعضې اعضا موجود دي. لکه دا چې دا پوښتنه وکړه چې دغه کوم شل بستریزه موږ هغه موږ لرو بستر دا باید 50 بستریزه اوسېږي. د هغې دپاره شروع نه موږ عریضه کړې وه د ولسوال صاحب په همکاري د د صحي شورا په همکاري دا تر وزارت رسولې ده. خو بیا حاجي صاحب یوه خبره وکړه چې زه بیا معلومات پرې نه لرم، خو بیا هم ماري صاحب سره پوښتنه وکړه د کابل د ولایت، هغه ویلي چې شوی ده خو موږ دې ته هغه نه لرو، فنډ نه لرو چې موږ یې سپورټ کړی شو او پاتې شو. بعضې کلینیکونو کې لکه دوی چې ویلې واقعا ستونزې شته، خو د حل کولو لپاره د مسؤلینو نه هم باید یو څه هغه وشي چې دوی موږ سره همکاري وکړي او د ولسونو نه هم چې هغوی د همغږي کړي او لوړ مقامات ته ورسوي. امکانات پرته څومره ډاکټران شته دلته ښځینه او نارینه او دغه امکانات شته؟ متخصصین لرئ که نه لرئ؟ له دې ستونزو سره مخامخ یې تاسو دلته په مرکز کې او په لرو پرتو سیمو کې؟ مرکز کې موږ تقریبا متخصصین لرو، 4 متخصصین دي چې 2 د اطفالو دي، 2 د جراحي په بخش کې دي. همدارنګه نور امکانات هم شته چې موږ دلته یو دغه لرو د لابراتوار په حساب باندې چې هغې سی بي سي ماشین ده، موږ هر رقم ته معاینات پکې کولی شو. تقریبا دا 2 میاشتې ولسوالۍ نفوس په کتو سره فکر کوئ دا بسنه کوي که نه باید اړتیا ده چې ډېرې شي، امکانات باید هم ډېر شي؟ او له ځینو دوستانو سره هم چې خبرې کولې دلته په یک ولسوالی سروبی در 70 کیلومتری کابل هست ولی امکانات بیشتر نداره و بیشتر از مریضا بخاطر درمان میرن به مرکز به کابل که بی خودش نگرانی جدی است. در 70 کیلومتری شهر کابل امکاناتی که باید فراهم باشه نیست. د ترافیکي په حساب باندې خو موږ سره دوی یو مؤسسه ده د یو ان ډي پي په نام باندې چې موږ دلته تاسو ته یو غټ هغه تروما سنټر جوړوو، شاید چې په دغه باغ رئیس کې جوړه کړي، خو شاید پاس بای فر سره جوړه کړي. نو د هغې دپاره دوی دغه کړې ده چې موږ دا جوړوو درته. خو بیا وزارت هم یو هغه کړی چې مخکې دلته یو جنرال هسپتال جوړېده په روز کال په 10 ورځو کې هیئت راغی، بیا موږ مځکه ورته تعین کړله په دې پاس د کنډک سره. نو بیا هغې ویلي چې هغه دلته شاید موږ دا 100 بستریزه کوم سروبي روغتون او دغې په عوض کې به موږ دلته تاسو ته دغه یو غټ تروما سنټر جوړ کړو چې هغه به 50 بستره وي. نو د ترافیکي حادثاتو مخنیوی به انشاءالله تعالی په دې سره به د مریضان پکې کاور کېږي. کلینیکونه چې شته امکانات شته، تاسو د تړاو چې خبرې کوئ سجاد صاحب کوم ډول خدمات وړاندې کېږي مشخصا؟ مثلا که یو ناروغ وي تر کومه کچه پورې تاسو کولی شئ دغه ناروغۍ درملنه دلته په مرکز کې وکړئ؟ که د امکانات دلته سروبي کې نه وي تاسو کابل ته ریفر کوئ مراجعه کېږي یا نورو ولایتونو ته نږدې؟ اصلا په اطرافو کې موږ ما چې یادونه وکړه لکه بي ایچ سي او سب سنټر هغوی صرفا کومک یې اوله کولی شي. بیا اوس نخیلو کې موږ سی ایچ سي لرو چې هغه تقریبا 100 نفره
پرسونل لري هلته موږ یو امبولانس هم لکه مخکې ما یاده کړل چې موږ ورته عریضه وکړله او امبولانس یې خوشبختانه موږ سره همکاري وکړله وزارت رایه کړه ته د هغې نه موږ هلته سروبي ته رانتقالوو سروبي ته چې کله راشي دلته بیا موږ نسایي ولادي په بخش کې کولی شو چې جراحي پروسه په مخ بوځو که بیا احیانا ډېر مشکل ولري بیا کابل ته انتقالوو. ډیره مننه سایه صاحب. کورم بدن و در این بخش از برنامه است برمیگردیم به حضار اونایی که پرسش دارن و نگرانی دارن پیشنهاد دارن میشه دستایشون را بلند کرده و مشخصا خدا معرفی بکنین بسیار مختصرا بپرسین و سوالی که دارین از مهمان گرامی را مشخص بکنین که پرسش شما به کی راجع میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو میلمنو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. احسان الله صاحب د رئیس باغ مسؤل دغه هلته موږ یو عرض لرو د مشرقي ولایتونه میلمانه راځي فامیلي دلته مختصبین د بالمعروف منع کړي دي نه پرېږدي باندیز به لګېلی موږ ډېر هغه سره مخ یو بل په سروبي کې غله زیات شوي دي د شپې د شارک چې ډېر مرکز دی او بس د موټرو نه بهتري وړي کورو ته اوړي د امنیت په باره کې دغه عرض لرو. ډیره مننه. کور مو ودان حاجي صاحب مهرباني تاسو مخکې پوښتنه درلوده. بسم الله الرحمن الرحیم. مهرباني. ستړي مسئ ټول په خیر راغلی. ما پوښتنه خو دې ورونه نه دی ما پوښتنه له تا نه ده. مهرباني. تا مخکې د برق په باره کې پوښتنه وکړې. برق په باره کې د موږ وزبین ته 20 ترانسفارمره ما لګولي په جمهوریت کې بکسې مې هم لګولي ترانسفارمر مې هم لګولي 20000 لاین هم تللی 400 لاین هم تللی بکسې هم لګېدلې فقط 100 پوسې وجده څو کله ته موږ لاړو د سروبي خلک عریضه مو وکړه ونه سوه د موږ د سروبي خلک ګیلمن امارت نه ګیلمن نه یې له دې غونډ حکومت کې لږ زره موږ سره د مور د میرو سلوک کېږي خالي د موږ سروبي ته مبارکي ده چې په شیشې مو لګي موږ ته وایي سروبیوالو مبارک هم څه خو برق مې لیدلی نه ده چې بیا مو لګېږي سروبیوالو مبارک هم څه خو برق مې لیدلی نه ده اوس په سروبي کې موږ ته ساعت د شپې برق راځي سبایي ځي غرمه راځي بیا غرمه 3 بجې بیرته بیا لاغه ځای نه ځي هغه بېرته لاړ شي ماخوستن راځي ماښام راځي دغه ګیله لرو په دغه ځای کې د موږ بکسې لګېدلي هر څه معذر دي په قل سل پوسې ورته خو موږ سره چاند دغه ګیله کوو خبر که د موږ ځای ته ورسوي نو که کور مو ودان حاجي صاحب ډېره مننه او یو بله پوښتنه به م واخلو د هر څه نه مخکې معاون صاحب له موږ دا غوښتنه لرو چې موږ دا ډېر هلک محصلین دي له 4 پاس دي 2 پاس دي 16 پاس دي خو فعلا فعلا بیکار دي کاروبار نه لري موږ دې غوښتنه معاون صاحب لرو چې موږ ته کاروبار پیدا کړي. ډېره مننه. کور مو ودان. زما پوښتنه د معاون صاحب د ولسوال څخه دا ده چې پرون شپه د یوزبین په دره کې سیلاو راغی او له هغې نه مخکې یو سیلاو راغلی و چې په زیاته اندازه سره زراعتي ځمکې او کورونه خراب کړ. که چیرته دلته یو تصمیم نیول سوی وی چې یو چک ډیم جوړ سوی وی په مرور د وخت سره به دا اوبه هم ځمکې خړوبولې او هم به خلک له دهشت د سیند نه خلاصوي. بله پوښتنه مې دا ده چې د 20 کلنې دورې په وروستي پای کې د سروبي د ولسوالۍ د سرچینو نه نیولې تر بازاره پورې د انکشاف او دهات استنادي دیوالونه شروع سوي چې هغه نیمګړي پاتې سو. په لحاظه 15 کلن تقریبا امارات پوره کیږي په دغه حصہ کې ولسوال صاحب یا شورا یا مثال شاروال صاحب کوم تصمیم نیولی ده موږ خو چې خبرې دي موږ پوښتنه چا نه ده کړې. دا مې دومه پوښتنه وه. درېیمه پوښتنه مې دا ده چې د سروبي په ولسوالۍ کې ډېر صفت دلته وسو هم اراکینو وکړه او هم دا ملت یې کوي. په لحاظه موږ یو انسټیټوټ لرو چې د هغه ځای تر اوسه پورې معلوم نه ده هغه په هغه معیار باندې چې لابراتوار وي یا بل څیز وي دا نشته. معلمین هم په ساعتوار درس ورکوي. آیا تاسې دا په نظر کې لرئ دې مشکل ته پام شته؟ بیا وایو چې اوله کټګوري دي سي دومه کټګوري دي سي درېیمه کټګوري ولې دا ملت نه ده چې ګډیم نشي جوړېدلی. آیا د سروبي ولسوالۍ چې ماته کوم معلومات شته ده دومره عواید لري چې په کابل ولایت کې یو ولسوالي هم نه لري. ډیره مننه. د ما پوښتنې دا وې په لحاظه کور د ودان حاجی صاحب معاون صاحب معلوم میشه که بیشتر از پرسش ها مربوط شما میشه و از آخرین پرسشی که حاجی صاحب داشتن اگر شما پاسخ بدین در خصوص از اینکه شب گذشته سیلاب ها آمده و تخریبات زیاد هم داشته به زراعت و مالداری مردم و گله داشتن که یک چک دم هم تا اینجا کار ایجاد نشده ایمار نشده. دغه ورور د پوښتنې په جواب کې به ووایو چې همدا نن شپه د ملک صاحبانو
هغه د حاضر د ټول ما په ګروپ یې غږ کړی ورته ویلي مې دي چې په کوم ځای کې سیلاب راغلی یا زراعتي ځمکې تخریب شوي دغه ویډیوګانې او عکسونه موږ ته راولېږئ موږ ریاست حوادثو سره شریکوو نو مخکې هم دغسې لکه چې ورور ویلي چې مخکې هم داسې یو سیلاب راغلی و او ګلۍ شوې وه د خلکو ځمکې تخریب کړې وې بیا موږ له حوادثو ریاست سره شریک کړل هغه خوا یو ټیم راغی هیات راغی نو سروي وکړله نو مخکې هم تقریبا 15 ورځې مخکې دلته موږ څه مواد هغه هم وویشل په خلکو باندې نو ان شاء الله الرحمن موږ همیش هر وقت د خلکو پرسش هم است که مثلا چقدر شما تلاش میکنین که قبل از اینکه یک واقعه شکل بگیره سیلاب بیاید یک آفت طبیعی دیگه باشه شما از پیش آمادگی میگیرین که مثلا پس از اینکه یک مشکل رخ میده شما اقدام میکنین و کوشش میکنین که حل شوه یا رسیدگی بکنین به مشکلات مردم چک ډیمونه چې دوی ښیي چې ډیم دې جوړ شي یا غدي جوړ شي د خو د حکومت په پلان کې به خامخا وي تاسو ته معلومه ده د کابل په اکثري ولسوالیو کې په د غونډۍ کې یا تپو کې داسې هغه جوړ شول سکندې جوړې شولې نو ان شاء الله الرحمن دلته هم جوړېږي هلته هم جوړ شوي دي دلته به خلک وایي چې عواید ډېر لري دا ولسوالۍ خو ستونزه ده چې کار ډېر نه ده شوی امکانات لري تاسو بودیجې کې ستونزه شته کموالی ده که نه تر اوسه هغه پلان هغه سیمو ته چې تاسو غواړئ چې لاړ شي پلان شته خو کله کله د پلان تطبیق لپاره څه وخت غواړي هغه وخت چې کله راشي ان شاء الله د هر څه مشکل تاسو داسې څه ستونزه وینئ چې د پلان په تطبیق وخت کې ستاسو مخې ته درېږي او ستاسو اجازه نه درکوي تر څو چې تاسو خپل پلان تطبیق کړئ یا مخې ته لاړ شئ تاسو کومه ستونزه زموږ مسؤلیت دا ده چې موږ پیشنهاد کوو د خلکو شکایتونه د خلکو پیشنهادات تر بره پورې رسوو تر مسؤلینو رسوو نو د هغو نه د موږ غوښتنه دا ده د تاسو له طریقه غوښتنه دا ده چې دا کوم پیشنهادات موږ کوو د دغه ولسوالۍ په سطح باندې د خلکو مشکلاتو په باره کې نو دوی د موږ سره همکار شي و در بخش معارف هم پروسه‌ای داشتن گفتن یک اینستیتوت داره که امکانات بسیار زیاد نداره در بخش معارف هم میخوایم بپرسیم که خب چی مشکلات وجود داره در بخش معارف دا مشکل حل شوی ده پس په تپه کې یو کور نیول شوی ده چې عملته ان شاء الله اینستیتوت به جوړیږي او دغه مشکل د خلکو حل شوی در کل وضعیت معارف چگونه است در ولسوالی سروبی چقدر امکانات دارین چگونه مکتبونه فعال دي مکتبونه فعال دي او د جنیکانو مکتبونه شته د الکانو مکتبونه شته لیسیم شته تر اوسه پورې موږ ته چا رسمي شکایت نه ده کړی چې رسمي شکل موږ ته چا شکایت کړي چې د موږ مکاتب یا د موږ معارف د معارف په بخش کې یا استادان هغه کمبودیا لري نواقص لري دغه شی تر اوسه موږ چاته رسمي شکایت موږ ته نه شوی که رسمي شکایت موږ ته وشي ان شاء الله موږ به حتما لازما د دوی شکایت به خامخا درست و یکی از مسائل ما در اونجا یک سوال داشتن گفتن که بیکاری زیاد هست نقش جوانان چگونه است در ساختار حکومتداری چقدر به اونا فرصت‌های کاری ایجاد کردین شما ګوري عزیزانو یو خبره کول غواړم د امارت اسلامي پر راتګ سره تاسو ټول په دې باندې خبر یاستئ او په دې باندې موږ تاسو پوهیږو الحمدلله رسنۍ فعاله دي او وخت په وخت موږ تاسو خبره کوي په ټول افغانستان کې فابریکې او سړکونه کارخانې قسم کارخانې پکې جوړیږي فابریکې جوړیږي او داسې کانالونه جوړیږي نو که لږ زره صبر موږ تاسو وکړو انشاءالله د مشکل به خدای حل کړي ډېر زر به یې حل کړي زه په دې باندې پوهېږم چې د موږ ځوانان اکثرا بیکاره دي خو انشاءالله په مرور د زمان سره الله ته ډېر امید لرو چې دا مشکل به الله حل در گذشته ما میشنیدیم جناب معاون صاحب که یک رفتار دوگانه صورت میگیره کسایی که اعضای امارت اسلامی هستند به اونها فرصت‌های زیادی هم از کاری کسایی که در امارت اسلامی نبودن یا پیشینه کاری در امارت اسلامی ندارن به اونها فرصت‌ها بسیار کم است تایید میکنین چون نه دا زم تاییدوم و اوجی صاحب زموږ د یو مثال پیش کوم چې د خلکو تسلی په باندې وشي زموږ د ولسوالۍ ده په دې ولسوالۍ کې هغه زموږ مدیر صاحب اجرایه ده یو مدیر صاحب اداري ده زموږ د احصایې مدیران دي او زموږ نور مدیران دي دا ټول اکثري مجاهدین نه دي نه د مخکینی د امارت کوم دغه و موږ سره په اداره کې کار کوي خوب است. من بیشتر از این خاطر میپرسم چون سوالات بیشتر متوجه شما است جناب معاون صاحب. آقای صاحب گله داشتن گفتن که همه چیز آماده است فقط سویت شوه و برق ولی تا اینجای کار فقط تبریکی میشه و مبارک گفتن میشه ولی عملا اینا فرق ندارن. ما عرض وکړ چې ان شاء الله د ملک صاحبانو د مشرانو او د علماو په همکاري سره چې دوی له موږ سره همکار اوسېږي موږ هم که زه یم که ولسوال صاحب موږ نوي راغلي یو د ولسوالۍ درې څلور میاشتې به کېږي چې راغلي یو
نو زه خو دې مشکل مخکې نه خبر او نو دا خبر دی ما سره چا شریک کړی ده نو ان شاء الله د خلکو په همکاري سره به موږ بیا هم خواست کوو و پیشنهاد بکنیم ان شاء الله خدای مهربان چې دا مشکل حل شي. یک پرسش دیگرم که وجود داشت به شما راجع میشد جناب معاون سیبی بوده که هرچند شما گفتین که امنیت تامین است از مشکل وجود نداره ولی دوست ما مشکل داشتن گفتن که خب دزدی بیشتر شده بدهی محترم دزدی میشه و از محتسبین هم شکایت داشتن پاسخ شما چی است؟ محتسبین او د امر بالمعروف او د نهي المنکر له ملګرو څخه به زه دغه په باره کې به زه دومره ووایم چې باغ ریس دا د تفریح لپاره د خلکو د استراحت لپاره چې خلک راشي د زره پام غلط کې خپل سات تیر کې او کله کله داسې وي چې داسې عمل ترسره شي چې هغه د امر معروف د اصولو خلاف وي. مثلا زنانه راشي زنان دلته نارینه وي هغه هلته لامبي په دې کې لامبو خوري او دلته زنانه فامیلي زنانه هلته ناست وي نو خامخا دا خو شریعت هم جواز نه ورکوي او زموږ دین مبین اسلام جواز نه ورکوي چې هلته نارینه لامبي او دوی هلته خپل هغه اشپزي او دیګی میګی سره کېناستي نو په دې کې دوی د مخالفت داسې کوي چې راځئ خو چې کومه د امر معروف اصول دي د هغو مطابق راشي موږ هېڅکله چا مخالفت نه کوو او نه چا کړی تر اوسه پورې. او د غلاو په تړاو د غلاو په تړاو باندې دغه حاجي صاحبان ټول ان شاء الله دوی ته بهتره معلومه ده چې چېرته جنایي پیښه شوې ده یا غلا شوې ده سرقت شوې ده هر څه شوي دي په هغه وخت و زمان سره غله نیول شوي دي هغه جنایت مخه نیول شوې ده او بیا د قومنداني مسؤلینو هغه په زمان سره محکمې ته معرفي کړي دي نو دا کار شوی ده او طبعا دا ولس ته خلک دي ټولن د په دې قسم خلک دي دومره غلاوې په امریکا کې هم کېږي دومره غلاوې په فرانسې دین زیاتې کېږي خو الحمدلله دلته کچه بیخي کمه ده په دومره اندازه کې نشته کېږي دا موږ نه وایو چې نه کېږي خو ډېر په ډېره فیصدي کې ډېره کمه ده. ډېره مننه کور اومدن او مسلم صاحب فکر میکنین که در کدام بخش‌ها به نمایندگی از مردم حدس میزنین که حکومت در امر اجرای وظایفش کوتاهی کرده؟ پښتو را تکرار کړه. فکر کوئ چې کوم ځایونو کې داسې کارونه نه دي شوي چې حکومت باید کړی وای او تر اوسه هغه کارونه ترسره شوي نه دي؟ نو کوم کار باید په اولویت کې وي ستاسو کارونه خو ډېر دي الحمدلله چې کوم ځای ته د امارت اسلامي الحمدلله ټولې ولسوالۍ کې داسې ځای نشته چې هلته امارت اسلامي ورنسي خو چې کوم ځای ته یې وسه سوي او کوم ځای ته رسیدګي سوي هغلته یې خپل اندازه کار کړی او نور خو نو داسې ده چې اوس یوازې سربي ولسوالۍ نه ډېر ځایونه په خپل اندازه په تقسیم باندې که وګورې ما خو درته مخکې ویلی چې اوس دلته د سربي ولسوالۍ ته هم په خپل اندازه کار شوی کېږي چې مثلا یو سیمې ته به ډېر خدمات وړاندې شي یو سیمې ته د کم وړاندې شي یو سیمې ته ډېر توجه وشي بل سیمې ته د کمه توجه وشي داسې شته داسې ستونزه تاسو وینئ؟ و دا خو شته د صاحب دا په دې شته چې اوس اول د کونړ زلزله ځپلي وو د موږ تاسو د ټول افغانستان یا د ټولې دنیا مخصوص هغوی سره کومک ډېر وکړو چې هغه ډیل ځپل سوي وو داسې اوس په دغه وخت کې بدبختانه چې د تورخم باندې هغه ورځ موږ خپل حیاتي کې تلي وو هغوی خو نه مهاجر را روان دي نو هغه ته هغه حوالت ضرورت داسې ده چې هم مهاجر دي او هم را روان دي که نه داسې د ایران مهاجر ونیسه نو دا سیمې خو خود شته خو چې هغه کومې سیمې خپله په ولسوالیګانې یا برقرارت لري هغه خپلې ولسوالۍ د په خپل اندازه هر چېرته کار کېږي. د عاید په کتو سره فکر کوي چې څومره عاید د ولسوالۍ لري د هغې عاید سره په کتو سره دغومره مصرف په دې ولسوالۍ باندې کېږي دغومره خلکو توجه لري او زه دغه د باندې پوه شوم چې څومره عاید چې دا ولسوالۍ لري دا ټرانزیټي لاره چې ده د ولایتونو سره چې وصلوي خلکو په ژوند باندې اقتصادي ژوند باندې څومره اغېز کړی ده خلک د اقتصاد له پلوه څومره په خپل ځان بسیا دي؟ عاید خو د هرې ولسوالۍ داسې نه ده چې په هغه ولسوالۍ لګېږي البته چې یو د ښاروالۍ عاید په خپله ولسوالۍ لګېږي اوس د موږ د برق چې څونه عاید ده هغه خپله وزارت یا برق ته ځي او د موږ د ترانسپورټ چې څونه دلته عواید دي هغه خپله ترانسپورټ ته ځي داسې خو نه کېږي چې د ځای نه راخیستل کېږي دلته بېرته په دې ولسوالۍ مصرفېږي نه هغه د هرې ولسوالۍ عاید به په دې اندازه نه وي اوس داسې ولسوالۍ به په افغانستان کې چې هغه به بیخي عاید نه لري او دغه کوم چې وزارتونو ته ځي هغه ته ځي نو هغه بیا خپل میاشت مصرفوي بیرته او یو د ښاروالۍ خدمات دي د ښاروالۍ خدمات البته لکه مولوي صاحب چې مخکې اشاره وکوله خدمات یې کم دي خو کارونه یې ډېر دي خدمات یې ډېر ده خو کارونه یې هغه یې کم دي د
عاید یې کم عاید ده یې کم دی. عاید یې کم ډېره ده مننه کور مو ودان. مننه. عابد صاحب ځینو پوښتنه درلود ملګرو چې په تېرو شلو کلونو کې د انکشاف او دهات ځینې پروژې وې صنعتي دیوالونه جوړېدل چې هغه پټه پټه لیدلي دي همداسې ده. نو دغه انکشافي کوم د ښاروالۍ مربوط شوي نو هغې به خامخا مونږ چې ولس له مونږ نه معلومات غواړي مونږ خامخا معلومات ورکوو. باقي داسې کومه د یو هغه طریقه راځي د موسسې له طریقه راځي او هغه یو استنادي دیوال جوړوي یا مثلا څاګانې جوړوي هر څه جوړوي نو هغه مونږ سره په ولسوالۍ کې د معاون دوی صاحب په خپل سر جوړوي که تاسو سره هماهنګي کوي بیا جوړوي تاسو ورته وایي چې مثلا په دغه سیمه کې اړتیا ډېره ده دغه سیمې ته باید خدمات وړاندې شي که نه دوی په خپله انتخابوي دوی خپله سروې کوي دوی په خپله بودیجه مصرفوي. که دا خو ما مخکې تاسو ته ویلې چې امارت اسلامي دا یو کور ده خو په یو کور کې بیا مشر معلوم ده نو د مشر تحت اثر څومره کسان هر چا ته خپل مسؤلیت ورسپاري نو د دغه مسؤلیت چې د مؤسسه راځي او دلته په دې ولسوالۍ مربوطاتو کې چیرته کارونه کوي نو هغه ته خامخا د معاون معلومات اخلي یا د ولسوال صاحب نه او ولسوال صاحب بیا دلته خپله په هغه کې ولسوالۍ کې یو اداره لري د سکتور په نوم باندې چې هغوی بیا ورسره مخ کوي او د هغوی په رهنمۍ باندې ځي ساحې ګوري او بیا خپل خدمات وړاندې کوي. یعنې د دولتي ادارو ترمنځ یوه همغږۍ شته هماهنګي شته تر څو چې مشخص وي چې څه باید وشي د پلان په مطابق باندې همداسې کار مخته لاړ شي. لکه پلان خو داسې ما درته ویلې چې د ښاروالۍ پلان څه ده هغه د دوی په خپل اختیار کې پلان ده چې دوی خپله جوړوي. یو د مؤسساتو په هغه د خدمات دي چې ولسوالۍ ته عرضه کوي خو هغه بیا د ولسوال په هدایت باندې سکتور ته ورسپاري سکتوري ته او هغه بیا ورسره رهنمایي کوي هغه بیا د مؤسساتو خپل پلان ده چې هغوی په څومره اندازه کې خدمات خلکو ته ورکوي. بیشتر هم گفته میشده که ساخت‌وسازها در پایتخت در کابل البته خود شهر کابل 70% یک شهر غیر معیاری است. شما جواز توضیح میکنید بخاطر ساخت و ساز در اطراف خود ولسوالی با چه معیارها است چقدر ساخت و سازها بر اساس معیارها ساخته میشه و در نظر گرفته میشه؟ نو دا داسې تر اوسه پورې کوم ساختمان نه ده برابر شوی دلته په دې سروبي ولسوالۍ مربوطاتو کې چې چا خپل پانګونه یې پکې کړې وي او خپل هغه د پیسې مصرفوي او یو مارکیټ جوړوي یا مثلا یو بلند منزل جوړوي نو دا تر اوسه پورې دلته په دې سروبي ولسوالۍ کې نه دي پېښ شوي چې دا جوړ شي او موږ ورته په هغه وختونو کې جواز ورته ورکولی هم سو چې ساحات مثلا ځمکه د قانوني قرارداد ولري. سازهایی که شده سر به خود بوده هیچ هماهنگی با شما نبوده؟ دا ټول په خپله شوي دي دا کوم مارکیټونه دي دوکانونه جوړ شوي دي دا کورونه چې دا تقریبا کوم آبادیان هلته شوي دي انشاءالله تاسو به یو څه اندازه پورې نظر پرې اچولی وي دا هغه آبادیانې دي چې له نن نه تقریبا 10 کاله 15 کاله داسې مخکې د آبادیانې شوي دي او هماغه آبادیان تر اوسه پورې په خپل حال باندې پاتې دي. ډېره مننه کور مو ودان. او سجاد صاحب ستاسو ته هم ځینې هغه پوښتنې وې فکر کوم چې د خدماتو په اړه و په یاد مې وي دقیقا خو زه غواړم چې ډېر پوه شم ستاسو نه زه نه پوهېږم چې کوم ملګري پوښتنه وه په ټوله کې د دوا امکانات څنګه دي؟ دوا په مکمله ډول په امکاناتو شته په شفاخانو کې شته په روغتونونو کې شته د دواخانې چې فعالیت کوي څومره په معیار ستاسو سره په هماهنګۍ فعالیتونه کوي دغه خدمات څنګه دي؟ د دوا په حساب به ورته وایم چې موږ په سروبي ولسوالۍ کې څومره کلینیکونه دي 12 کلینیکونه لرو فعلا په شمول د 2 سیارو او 10 فکس یا ثابت. په دغه کې د دواګانې چې دا موږ ته دولت د خوا نه راکول کېږي دا د مؤسساتو سره قرارداد دي. په دغه ساحه کې موږ 4 مؤسسات لرو چې یو د پیومای ده یو انټرساس ده یو اغاخان ده یو افغاني سره میاشت ده. دوی د دواګانې فرق کوي خو خدمات انشاءالله خدي موثر دي چې کوم قرارداد دوی موږ سره کوي هغه خامخا دواګانې راوړي کله که کمیږي بیا دوی 15 ورځې یا هفته مخکې ریکوست کوي هغوی ورته رالیږي. تر ډېره د افغانستان خلک له اقتصادي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي څومره دغه ستاسو خدمات وړیا خلکو ته وړاندې کېږي د دوا په شمول څومره خلکو ته تاسو دغه امکانات برابر کړي دي که نه دوی اکثریت خپله شخصي روغتونونو ته ځي دواخانو ته ځي دوی خپل ژبه مصرف کوي که نه یو څه تاسو په نظر کې ورته نیولي دي چې دوی ته د وړیا خدمات وړاندې شي؟ دا اکثره وړیا دي ټول وړیا دي ټول اکثریت بس څه دوای دي څه امکانات دي که چېرته اپریشن وسي عملیات وسي دا ټول هغه دي چې دولت خوا ورته دا ټول وړیا دي. څومره ښځینه ډاکټران دلته فعال دي په سروبي ولسوالۍ کې تاسو شمېره لرئ او مار لرئ؟ تقریبا 2 شپېته د سروبي ولسوالۍ په مرکز کې په ټوله کې
په ټوله کې تقریبا موږ 2 کم په ټولو بخشونو کې تنها که نسایي ولادي بخش کې ټول بخشونو کې لري. ډیره مننه سجاد صاحب. کور رمضان بیرته راګرځم و وقفه کوتاه میگیریم و دوباره به ادامه برنامه برمیگردیم. با ادامه برنامه صدای مردم از ولسوالی سروبی کابل بازم خوش آمدید و در این بخش از برنامه هم میریم به طرف حصار و پرسش‌های حصار هم می‌خوایم داشته باشیم. در قطار چهارم پنجم شما بفرمایید. تاسو مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې تاسو ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه هېرېدونکې او تلپاتې تحفه وړاندې کوم چې عبارت ده السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. او په دویم قطار کې ډېره مننه کوو د طلوع تلویزیون څخه د کابل ولایت سروبي ولسوالۍ ته راغلي دي او د خلکو مشکلات څه ده د مسؤلانو ته رسوي. زما یو سوال د سروبي ولسوالۍ د روغتیا څخه ده چې د زیاتره د شبخانې چې مربوط دواخانې چې دي هغه کوم ډاکټر کومه نسخه ولیکي همغه دواخانې ډاکټران پوهېږي، بلې دواخانې ته چې وایي بل ډاکټر پرې نه پوهېږي. آیا د دې لپاره کار شوی او که د دې لپاره کار شوی مسؤلانو ته دا هېوادوالو ته وړاندې کوي؟ او یو بله پوښتنه د ما د سروبي ولسوالۍ څخه یو ډېر لوی سیمې لري چې عبارت دی له تیزین ده، جګدلي ده، وکخات هغه د اوزبین څخه ده. هغې طرف څخه یو هم د اوزبین هغه ده چې د علاقه ده چې هغه کې یو کلینیک ده چې د وکخاس کلینیک په نامه یادېږي او هغه کې سره نفوس سره د 3000 یا 4000 پورې رسېدلی او هغه کلینیک سره امبولانس نه لري. هیله کېږي چې د دې لپاره یو امبولانس ورکړل شي. والسلام. ډېره مننه. کور رمضان و پرسش دیگه در قطار دوم شما می‌روید. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب معین صاحب د سروبي ولسوالۍ د علماو شورا غړی حاجي صاحب مسلم باران صاحب ته د سروبي ولسوالۍ محترم ښاروال صاحب ته او د سروبي ولسوالۍ د صحت په بخش کې جناب سزاد صاحب ته او د غونډې ټولو ګډونوالو ته سلامونه نیک احترامات وړاندې کوم. الله تعالی دې وکړي چې روغ او د صحت په جامو کې پټ استئ. ما دوه پوښتنې دي او د صحت په بخش کې د روغتیا بخش کې چې راجع کېږي جناب سجاد صاحب ته. جناب سجاد صاحب د سروبي ولسوالۍ ولس ډېر غریب پرور ولس ده، ډېر بیچاره ولس ده. موږ دوه مشکله په سروبي ولسوالۍ کې یو د اکسرې بخش کې ده او بل د عقلي او عصبي بخش کې ده. موږ سروبي ولسوالۍ د اکسرې بخش کې یو ساده ماشین لري. کله چې زموږ ولسوالۍ کې یو مشکل پیدا کېږي او د سروبي ولسونه هغه مشکل په خاطر باندې چې رنګا کس دلته نشته یا سټي سکان دلته نشته ده د هغې لپاره یا جلال آباد یا کابل ته ځي. دغه مسافه هم ډېره ده، ترافیکي حادثې هم ډېرې دي او بل د سروبي ولسوالۍ خلک ډېر غریب او بیچاره ولس ده. آیا تاسو په دغه بخش کې د سټي سکان لپاره کوم کار کړی او کوئ که نه؟ په دغه برخه کې ولس ته وضاحت ورکوي. او دومره برخه دماغ پوښتنه مې دا ده چې سروبي ولسوالۍ فکر کوم د عقلي عصبي بخش کې کوم بخش نه لري. دغه په بخش کې که تاسو کوم پروګرام لرئ یا کوم کار هم کړی دغه باره کې که دا ولس ته وضاحت ورکوي مهرباني وکړئ. کور رمضان ډېره مننه و یک پرسش دیگر هم میگیریم. ما پوښتنه له محترم عابد صاحب څخه د عابد صاحب محترم داسې کومې پروژې لري چې فی الحال په سروبي ولسوالۍ کې جریان ولري او وکولی شي هغه ځوانان چې وزګار دي هغو ته دنده برابره کړي. او دوم خواهش مې له معاون صاحب څخه ده چې موږ د ادارې او منیجمنټ پوهنځي کې محصل یو او زیاتره محصلین دلته راغلي دي دغه چې دا د پراکتیک یا استاج دوره لري چې دوی د عملي کار لپاره هغه ته استول کیږي ریاست ته. نو له تاسو نه غوښتنه هم دغه ده، هیله هم دغه ده چې موږ سره په دغه برخه کې زیاتره محصلین دي، محصل بیکاره او موږ پلرونه هم ټول بیکاره دي، روزګار نشته ده. له تاسو نه هم هیله هم دغه ده چې موږ یو موټر نیسو او د دې لپاره موږ ته داسې یو پورمه یو شی راکړي چې ټول پلازي والا له موږ نه پیسې وانخلي او موږ تقریبا یو میاشت هره ورځ ریاست ته ځو راځو. مننه. ډېره مننه. کور رمضان یو بله پوښتنه ما اخلو په آخره کې هغه د آخر خطر نه د معاون صاحب په هغه باندې چې مخکې یادواري وکړه چې موږ ځمکه تخریب شوې ده، سیلاب پرې راغلی ده او له منځه تللې ده، موږ سره چا کومک نه ده کړی. داسې خلکو سره کومک شوی ده چې هغوی هېڅ ځمکه هېڅ ضرر ورته نه ده رسېدلی. او دویمه پوښتنه مې دغه ده د سړک د خرابوالي له وجې چې موږ مریضان چې سختې زیاتره هم لاسه ورکړي دي، دا پولنې چادر اوس هم خراب ده، هغې ته هم له تر اوسه هغه نه ده شوی. او بل دغه سیند چې ده د نغلو ځمکه ډېره تخریب کړې ده او له منځه وړې ده، دې ته له تر اوسه چا جدي هغه پاملرنه نه ده کړې. څو پیرې د سروبي ولسوالۍ ته ولس موږ تللی ده او غوښتنه یې کړې ده خو چا له تر اوسه دې ته هغه نه ده کړی. او بل زه د سروبي ولسوالۍ د کثیر رشتوي د انسټیټیوټ د دویم څلورم سمستر زده کوونکی یم او داسې مثال د خبره موږ د آینده لپاره غواړو چې داسې یو مسلکي او تخنیکي انسټیټیوټ جوړ شي چې د سروبي په سطحه باندې داسې نن کور تاسو په قرارداد باندې نیولی ده، دا کور قرارداد ختمیږي، دا له منځه ځي، بیا څه کوو؟ مننه کوم. و معاون صاحب پرسش‌هایی که به شما راجع می‌شدن پرسش‌های داشتن
حتما یکی از دوره ستاج بوده که شماری از جوانان که مسئله هستن میگن که باید کمک شود، همکاری شود که دوره ستاجشون هم بکنن و یه همکاری باشه و در کنارش هم از انستیتوت تکنیکی و مسلکی که وجود داره باید یک جایی باشه که دولتی باشه نه موقتی. بسم الله الرحمن الرحیم. د غرور د پښتنې په جواب کې به دومره ووایم چې تر اوسه پورې د سروبي ولسوالۍ د انسټیټوټ لپاره کوم خاص ځای نه درلوده. نو اوس د موقت وخت لپاره دغه ځای نیول شوی ده په کرایه باندې او د موږ انشاءالله دا هم هیله ده او په دې باندې انشاءالله کار کوو چې د لپاره دایمي یو ځای جوړ کړو چې د غرور په خبره چې د مشکل دایمي حل شي. نو دا خو د موقت لپاره بل ځایونه تر اوسه پورې جوړ شوی نه ده، خو انشاءالله موږ په دې باندې کار کوو، دا به انشاءالله جوړیږي. و در رابطه به اینکه به مردم کار پیدا شود، مصروفیت پیدا شود، اشتغال زایی بکنین، عملا چه پروژه‌ای روی دست گرفتین جناب آقای صاحب؟ پروژه دا خو عابد صاحب دا شروال صاحب یو خو تاسو ته چې انشاءالله پروژه شته، پروژه به د لاس لاندې دي، په هغه باندې کار روان ده. نو چې دغه په کار باندې واچول شي دا خو لازمي ده چې حتما لازما انشاءالله ځوانان ته په دې کې کار زمینه برابر شي. و در خصوص کمک رسانی که یک شماره از دوستان ما نگران بودن، شکایت داشتن که کمک ها نرسیده، پس که سراغ سرازیر شده. چې کله کمک راځي موږ تقریبا 21 حوزې دي، د 21 حوزې ټول ملکان راغواړو، ولسوالۍ ته راغواړو، تالار ته راغواړو. نو هلته د کوم دغه چې کېږي تقسیم چې کېږي د کومکونو دا د دوی په همکاري باندې کېږي، د خپل د ولس په همکاري باندې موږ ته انتخابي کې چې پلان کې ځای کې څه راغلی، پلان کې چې دا شي، پلان کې چې دا ځای ته زموږ همین پروسه چگونه است جناب معاون صاحب؟ کی انتخاب میکنه؟ بر اساس چی؟ معیار چی است که میگن که مثلا اینجا بیشتر متضرر است یا کسایی که مسئولین مناطق هستن با شما هماهنگی میکنه؟ این لیست چگونه تنظیم میشه که خب بینی فامیل یعنی خانواده این منطقه بیشتر آسیب پذیر بوده؟ هغه کوم ځمکې چې هغه سیل وړي یا تخریب شوي یا کوم باغات چې هغه زلزلې ځپلې وي، نو د ملک صاحبانو په توسط باندې خلک عریضه کوي، عریضه موږ ته راوړي، بیا موږ له ریاست حوادث شریکو، بیا له ریاست حوادثو نه هیات راځي او دغه چې سروې کوي د موږ خپل د مدیر صاحب د خارجاتو هم سره وي. نو دغه ډېر شفاف پروسه ده، انشاءالله په دې کې به څه مشکل نه وي. خو بیا هم احیانا شاید چېرته پېښ شوي کوم یو ورور ته حق نه رسېدلی، نو دغه ستونزه انشاءالله په آینده کې حل کړو. جناب عابد صاحب، بحث جدای از این مسئله یکی از نگرانی عمده که در گذشته وجود داشته بحث فساد اداری بوده که همواره به یکی از دغدغه‌ها بوده. حالا فکر میکنین که شما اومدین کار میکنین، امارات اسلامی اومده، این مشکل چقدر حل شده و چقدر فکر میکنین شفافیت در روند اداری، کارهای اداری وجود داره در کار؟ الحمدلله ثم الحمدلله په دې باندې ډیر زیات شکر باسو چې مخکې به په مخکینی ادارو کې به د میز په سر به پیسې درنه غوښتې چې دومره پیسې راکړه دا کار دې کوم، او په دې باندې د خلک ټول شاید حال دي. نو الحمدلله تر اوسه پورې به داسې څوک نه پیدا شوي چې یا چا تقاضا ترېنه کړې وي چې دا مسله ته حل کوم دومره پیسې راکړه یا د پیسو تقاضا چا کړې وي. انشاءالله داسې به نه وي پېښ شوي او نه ده شوي. زه په دې باندې ښه مطمئن یم، او که څوک خدای ناخواسته که څوک دغه کوشش وکړي چې هغه خلکو نه یعنی نمونه در طی 4 سال گذشته حاکمیت امارات اسلامی وجود نداره که کسی در رشوه ستانی و رشوت نه الحمدلله کس نه مسئولین جرأت میکنه و نه مردم جرأت کرده میتونه. بسیار تشکر، سپاسگزارم. و جناب مسلم صاحب، تاسو چې کله لرې پرتو سیمې ته ځئ د خلکو له احوال نه چې مسئولین ځي احوال اخلي، دوی پوښتنه کوي، تاسو هم ځئ خلک ورسره شته، دوی پخپله ځي ګوري چې ستونزه څه دي او که نه خلک نشته، په سروې کې هم نشته، په بررسي کې هم نشته، کومې پوښتنې چې کېږي شاوخوا لرو پرتو سیمو کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من خو چې کوم اکثره ځای ته داسې ځو چې یو جنجال او تکلیف پیدا کېږي، نو د امارت اسلامي په راتګ سره البته چې دا پوښتنه خو تا کړې یم ده، خو زه به درته هغه کومه. په راتګ سره تقریبا د اویاو شاوخوا روغې د علماو د شورا په مشرۍ مولوي صاحب ګل محمد دلته په راس کې د مشر یې ده، نو د قتلو روغې سوي الحمدلله، او 200 یا څو جنایي حقوقي سوي چې شاید د دې ټولو ګل محمد مولوي صاحب سره هغه لیست و هغه پروتي، او نور چې موږ چیرته ځو هر چیرته چې د چا یوه ستونزه یا مشکلات یا هغه اورو او هغه که بیا د موږ په وسه کېږي موږ یې حلوو، که له موږ نه بیا پورته وي بیا نو راځو ولسوالۍ سره شریکو.
سره له دې چې تاسو شریکوئ بیا هم ګورو چې ډېری زموږ هېوادوال او د دغې ولسوالۍ ډېری اوسېدونکي ستونزه لري څنګه دوی ته د ستونزې تر اوسه حل شوي نه دي یا تاسو فکر کوئ چې ستونزه شته بله کوم تاسو په اند فکر کوئ د خلکو د ولس د استازي په توګه تاسو ستونزې چېرته وینئ چې تر اوسه دا ستونزه نه دي حل شوي الحمدلله چې اکثریت ستونزې حل دي بیا هم هغه ورونه چې موږ ورته مراجعه کړې 2-3 دفعې کورو ته ورته ورغلي او په شکل د وزر ورغلي شاید چې دغه شورا والا یا نور ملګري یا ټول ولس د موږ په خپل ولس کې داسې نه دي کړي چې ته یاره دغه شورا کې یو ته به ځي او ته به نه ځې نه هر څوک هر سپین ږیری چې له سترګو راغلی د ښکلي مشر د ښکلي ملک دا هم ځان سره ملګری کړی ورغلي د یو سړي ستونزو ته چې کوم بیا کې داسې ضرورت پېښ شوی ولسوال معاون یا نور کوم مسؤلینو ته ضرورت وي هغه هم ځان سره بیولي او هغوی هم را سره تللي دي هغه کور ته خو البته چې بیا نو هم د کلي کور خبره یو بعض یو نیم ځای مشکل پاتې د کوم شک د نشته خلکو استازي چې دلته په دې ولسوالۍ کې د څومره دوی توانېدلي چې د خلکو او د مسؤلینو ترمنځ د اړیکې را ټینګې کړي نور هم د لپاره دوی ته وده ورکړي دوی لپاره کار وکړي څومره دوی کامیاب دي په دې برخه کې تاسو څنګه ارزوئ دا مثلا نو الحمدلله دلته خو د ولس او د مسؤلینو له منځه داسې واټن ته اوس نه ده پیدا شوی او نه موږ اورېدلی چې یاره دغه ځای ته دغه مسؤل زه پرې نه ښودم د ما کار ورسره و خو زه یې پرې نه ښودم په یو برخه کې هم نه ده پیدا شوی بیا هم د ورونه ټول ناست دي که دا مشکلات چېرته پېښ شوي غږ دې وکړي و ډېرو ځایو کې داسې کېږي چې یو نیم ځای کې اداري خدمات څومره اسانه دي جناب مسلم صاحب ځینې مثلا د تذکرو په اړه ووایم چې که چېرته یو ادارې ته ځې تذکره اخلې نو دا پروسه ډېره داسې پیچلې غوندې پروسه ده فکر کوي دا د خلکو د مسؤلینو لخوا څومره اسانتیاوې برابره شوي دي خلکو ته چې په اسانۍ سره وکولی شي خپله انجینر صاحب دغه د خپل ځان خبره خو به نه کوم خو د ولس خو زه فکر نه کوم چې په دغه هره اداره کې له امنیته رانیولې او په تذکرو لګولې داسې مجموعو کې به درته وایم که نه نو داسې څوک نشته ده چې د دولتي ادارې ته تللی د هغه د یوې ورځې کار 2 ورځو ته ماتل شوی هغه کار چې لکه تذکره لکه مثال اوس یو بل تذکره اخلي یا یو چېرته یو خط ټاپه کوي یا بل څه کوي یا بل څه کوي دوی کې انشاءالله مشکلات نشته او معرف برخو کې ځینې ستونزې وي ستاسو په اند چې تاسو د ولس استازی یاستئ تاسو څه وینئ کوم ستونزې وینئ کوم ستونزې چې باید مسؤلین ورته د معرف په برخه توجه کې وکړي هغه ورور خبرې وکولې او واقعیت یې وکولې د موږ یوازینی ډېر جنجال چې دا د انسټیټیوټ ده او هغه خو جناب معاون صاحب ویلي چې هغه حل ده نو نور الحمدلله معلمان شته ده مدرسې شته ده او خاص مشکل نه وینو په سر آیاتان شته ده بیا کابل نه وخت پوښتنه کوي داسې خپله رئیس دی هغه معرف نو داسې مشکلات خو مشخص نشته چې هغه موږ وینو او ونیسي ډېره مننه کور آماده سلامت اوسئ عابد صاحب پوهېږو چې د سروبي ولسوالۍ یو سیاحتي ولسوالۍ ده ډېری خلک راځي دلته سیاحت ته راځي د دې ولسوالۍ د پاکوالي د نظم لپاره تاسو څه پلان لرئ څومره کارونه کوئ ځکه دوی راځي دلته خپل هغه وخت تېر کړي او بیرته لاړ شي خو د ښار د پاکوالي لپاره هم باید یو څه پروګرامونه وي دا خو محترمه موږ تقریبا دا چې ما تاسو ته مخکې یادواري وکوله چې عواید کم دي نو د عوایدو د کمبود په خاطر باندې زموږ خپل تشکیل هم کم ده خو به هر حال تر لسو پورې داسې اندازه موږ د تنظیف عمله لرو بیا د هغوی لپاره موږ خپله ځان ته د جمعوار د هفتوار داسې یو پلان هم ورته جوړ کړی ده چې هرې ساحې ته په د هرې ورځې په سیستم باندې موږ کسان لیږو او صفایي تر خپل وسې پورې انشاءالله ورسره کوي عواید شوی مثلا کم دي عواید په ټوله کې ښاروالۍ څنګه راټولوي د پروسه څنګه ده موږ په سروبي ولسوالۍ ښاروالۍ څه کوم عواید لري هغه صرف د صفایي او د جوازونو څه کوم د دکانونو لپاره فعالیت کوي او د فعالیت جواز اخلي صرف دغه پیسې موږ د ښاروالۍ شته دي نور داسې د قرارداد نه لرو نور داسې ملکیت نه لرو چې موږ د ملکیت په هغه باندې قرارداد وکړو پیسې باندې واخلو عواید راټول کړو د ولس ته خدمات باندې وړاندې کړو چون دغه د صفایي او د جوازونو او یا مثلا دغه کوم بیلبوردونه په دې سړکونو باندې لګیږي د شرکتونو له طریقه دا موږ را اخلو او دا بیا د ولس ته موږ عرضه کوو او له مرکز نه څومره مسؤلین راځي تاسو ته او دلته څېړنې کوي مثلا او د تفتیش کوي له مرکزي مسؤلین سره اړیکه څنګه دی د ښاروالۍ هغه د مرکز نه خو تقریبا موږ ته د ولایت له طریقه هم داسې مسؤلین راځي چې هغوی له موږ نه معلومات اخلي
او په خاص توګه بیا چې موږ ته کوم د پلان له مخې خدمات له موږ نه هغه د غواړي هغه بیا موږ د ښاروالۍ عمومي لکه ریاست ده د ښاروالۍ چارو سمون لوري ریاست هغوی نه له طریقه هغه راځي تفتیش راځي او معلومات له موږ نه اخلي هغه کوم معلومات چې په دغه ولس کې مثلا دوی کوم ځای اشتباه ولري په ذهن کې عملا له موږ ځان سره اخلي او ځي هغه خپله ساحه ګوري او خپل اطمینان حاصلوي او له دې سره سره عابد صاحب څومره پانګونه شوې ده او څومره پانګونه کېږي که شخصي وي که دولتي وي څومره خلکو ته مو داسې برنامې جوړې کړي دي تر څو چې خلک خپل راشي د پانګونه وکړي او د هغې نه هم خلک بهرمن شي نه حکومت ته د ګټه ورسېږي اخ ما تاسو ته مخکې یادواري وکړله چې ملکیت نشته نو چې که څوک راځي پانګونه کوي هغه د ملکیت د سپارلو په خاطر باندې هغوی خپل هغه کوي خدمت لکه پانګونه کوي نو دا چې اوس موږ ملکیت ونه لرو نو یو څوک به دې ته څنګه چې موږ وهڅوو چې راسي هغه خپله پانګونه وکوي او د یو خدمات د ولس ته وړاندې کړي او خلک هم په کار باندې واچوي نو جدای بعضی که خب به شمار جای زیاد از مردم است و شخصی است ولی دولت امکانات زیاد داره زمین زیاد داره جای زیاد داره چون ولسوالی سروبی یکی از ولسوالی سیاحتی است که اکثریت مردم میاند اینجا شما قدر زمینایی که هست در اختیار مردم نمیگذارین بیان سرمایه گذاری بکنن همدا خبر ما تاسو ته مخکې وکړله کنه صدا تقریبا د تیر شل کلن دور نه مخکینی په څه کوم دلته زاړه عمارت وختو نو دلته چې کوم تولید ریاستو او مثلا هغه درلودل او څه واکمني درلودله نو خلک ورغلي دي قرارداد ورسره کړی ده بس هغوی په اختیار کې راغلی ده که مثلا د زراعت مربوط څه سوی ده زراعت ته ورغلي دي خپل قراردادونه کړي دي خو لیکن داسې نوې آبادي پکې نه ده سوې د نوې آبادي په خاطر باندې نو همداسې یو څه اندازه بس پاتې ده او پانګونه څوک نشي کولی ډېره مننه کور رمضان او باقي یو خبره به سره بله یادواري وکړم هغه ورور ویلې چې ته دلته تاسې کوم انکشافي هغه لري پروژې لري څه وخت کې تطبیقیږي او څوک به کوي نو انشاءالله چې د ټول ولس ته زما دا پیغام ده او دا مې ورسره انشاءالله عهد هم ده او په دې کې به انشاءالله په دغه خپل عهد کې انشاءالله دوی ته زه صادق پاتې سوی یم په 1403 کال کې مې یوه پروژه چې غټه وه په 1900 متره سړک و د هغې کار مې ټول په همدغې ولس باندې کړی ده او داسې راتلونکي وخت لپاره په اوله تپه کې داسې 1.5 متره سړک ده 2.5 متره سړک ده په دومه تپه کې ده په تپه خان کې ده د شارک مربوط دا کوم ساحه د تولید ساحه ده نو هغې کې د ویالو کار ده انشاءالله دا ټول دا مې عهد ده او دا مې د ولس سره تعهد ده دا به انشاءالله په دغه ربع کې به انشاءالله دا ختموو او دا کار به شروع کور رمضان سجاد صاحب د دواخانو په اړه د نسخو په اړه ځینې پوښتنې وې چې د یوې دواخانې بل دواخانې چې کومه نسخه ځي ډاکټران په نه پوهېږي دا څومره جدي ستونزه ده او په اوسبین کې ویلې چې یوه دانه کلینیک د امبولانس هم نه لري دا پوښتنې وې په ټوله کې محترمو ګډونوالو 15 پوښتنې مې ما دلته نوټ کړلې د هغې نه د یو د ایکسرې د ماشین پوښتنه وه د ایکسرې ماشین موږ ما مخکې مو دلته موږ سره د صحي شورا ځینې غړي موجود دي دا ایټالویانو اخیسته یو ماشین ده لکه تاسو ته ټوله معلومه ده چې موږ اکثره دغه شفاخانې چې دي د اوس وخت دپاره خارجي مؤسسات لکه آغا خان او دا نور د خلک سپورټ کوي نو هغه ماشین زوړ ده موږ پیشنهاد کړی ده شاید دغه ملګري موجود دي وعده کړې ده چې انشاءالله موږ درته اخلو یو ماشین دغه ماشین ډېر قیمت هم ده تقریبا 1,20,000 $1,00,000 په باندې راځي او بیا د هغې دپاره متخصصین غواړي او مسلکي کسان غواړي خارجي نهادونو تاسو دا وعده درکړې ده چې دا ماشین به واخلي او موږ سره یې وعده کړې ده خو کپن موږ ته راکړل شو موږ به درته واخلو او بله د خبره کوله لکه د عقلي او عصبي په حساب باندې موږ هر هغه یو هغه لري میکانیزم لري یو چوکاټ لري نو موږ په دغه بخش دلته لرو نه چې عقلي او عصبي موږ سره د دې هغه نشته لکه بس ته موجود نه ده بیخي که چېرته انشاءالله تعالی دا ارتقا وکړي نو انشاءالله دا به هم پکې خامخا راشي بندر بستري ده شي نو دا بس به انشاءالله منظور شي او ورسره د امبولانس مسله وه او د امبولانس خبره کوله د امبولانس خبره داسې ده چې سب سنټر دپاره امبولانس نشته ده چې یو د CHC دپاره ده یو د سوشل بستري دپاره د هغه یو دانه ده موږ الحمدلله 3 دانې لرو چې یو په لاره کې ده نو دلته موجود دي هغه هم همکاري شوې ده او د نقصو په حساب باندې موږ ته زه خو خپله دغه د ټولې ولسوالۍ د نظارت په حساب باندې هر شفاخانې ته ځم هر کلینیک ته ځم نو سروبي کې هم دلته یم
تر اوسه ما ته دا شکایت چا نه راوړی که ما ته هغه نسخه راکړه دا به نسخه مقایسه کوم وبګرځو چې واقعا لري که نه لري انشاءالله موږ باندې هغه وکړو اقدام وکړو. جناب صادق صاحب یکی از فرمانهای رهبر امارات اسلامی است که در هر ولسوالی یک شفاخانه میاری ساخته میشه. در ولسوالی سروبی چگونه است؟ کار آغاز شده بخاطر داشتن یک شفاخانه میاری در هر ولسوالی افغانستان گفته شده که باید ما بیشتر په هغه موږ هم ورکړی و 11 ولسوالۍ ته منظور شوی و د هغه جملې د بیا موږ هم دلته ځکه پاس دغه کړله ورته مشخصه کړله دغه زوړ هغه دلته ده کنډک نو بیا اوس وزیر صاحب د رئیس صاحب نه مې داسې واورېدل چې د هغې په ځای باندې موږ دلته یو لوی همداسې غټ 50 بستریز هغه جوړوو تروما سنټر لکه دغه ترنزیټي لاره ده په دې باندې دا ټکریم کېږي او هغې نه بغیر هم دلته چې څومره هغه دي جلال آباد هم راوړل کېږي د کونړ نه هم راوړل کېږي د کاپیسا هم راوړل کېږي دلته به د لاسته راوړنو په تړاو تاسو یې وویلې د یو مسؤل په توګه غواړم چې تاسو له قوله یې واورو چې تاسو فکر کوئ چې په صحیح بخش کې تر ټولو لویه ستونزه څه ده په دغه ولسوالۍ کې؟ نو لویه ستونزه خو لکه مخکې موږ په عموم کې وویلې چې یو خو د سړکونو نه شتون ده چې اوس په غره کې چې موږ ته مریض پیدا شي موږ نه شو کولی هغه په 15 ساعتو کې را انتقال کړو دا غټه ستونزه ده او بله ستونزه داسې ده چې مالي امکاناتو په حساب باندې ستونزې شته ځکه ما خو وویل چې دا یو کلینیک د موږ دولت د خوا نه دا نه سپورټ کېږي مالي امکاناتو ته ډېر ضرورت ده. ډېره مننه سجاد صاحب کور رمضان او عابد صاحب غواړم تاسو هم یو پوښتنه ولرو چې د اسلامي امارت مشرتابه فرمان ده چې باید د هر ولسوالۍ استراتیژیک پلان باید خلکو ته تشریح شي. تاسو د پلان در رسیدلو خلکو ته مو د دې تشریح د دې پروګرام یا د دې پلان تشریح پیل کړی ده او که نه؟ او انشاءالله موږ چې کوم پلان د استراتیژیک راته راکړل سوی ده او جوړ سوی ده دا موږ سره شته ده او خلکو ته موږ یو اندازې پورې مسؤلینو ته هم ښودلی ده خو ولې د تطبیق په موخه ځکه نه کېږي چې ملکیت نشته ده ملکیت د نورو ادارو تصرف لاندې ده نو اوس د امیرالمؤمنین دغه کوم هڅې راغلی ده مکتوب راغلی ده حکم یې راغلی ده په دې حکم کې داسې ویل سوي دي چې د فرمان په موافق داسې خبره سوې ده چې دا پلان کومه ښاروالۍ چې استراتیژیک پلان نه لري یا ماسټر پلان نه لري یا تفصیل پلان نه لري نو دا د ورته جوړ سي او تطبیق دي سي نو انشاءالله دا جوړ ده او تطبیقي د یو مسؤل په توګه په لنډو کې که راته ووایې په آخره کې که چېرته انشاءالله ژوند به په راتلونکي کال کې راشو بیا داسې یو خپرونه لرو تاسې د کوم ویاړونو به تاسې خلکو ته وغږېږئ کوم لاسته راوړنې به ولرئ کوم کارونه به انشاءالله تکمیل شوي وي؟ انشاءالله چې هغه کوم اندازې د ښاروالۍ له طریقه کوم کارونه او فعالیتونه سوي نو هغه به انشاءالله ولس ته موږ هر کال موږ کوو عرضه کوو ورته یادوي چې دغه کارونه او خلک څومره تاسو سره همکار دي له ښاروالۍ سره؟ موږ همیشه وایو چې مسؤلین دي باید مکلفیت لري باید کارونه وشي خلک هم ځینې مسؤلیتونه لري چې په دې ټولنې کې اوسېږي د دوی همکاري له تاسو سره څومره ده؟ نو دوی خو انشاءالله چې کومه همکاري دوی له موږ نه غوښتې ده چې مثلا کوم د صفایي پرچې راځي باید لږ ذره مراعات پکې وسي یا د جواز اخیستل کېږي د یو هغه د کاروبار دپاره باید مراعات وسي انشاءالله هغه موږ ورسره کړې ده خو انشاءالله چې کومه اندازه بیا د موږ خپل د ښاروالۍ چې کوم اصول دي انشاءالله ولس هم راسره همکاري کړې ده راسره اصول یې منلي دي. ډېره مننه کور ودان عابد صاحب او مسلم صاحب په لنډو کې تاسو راته ووایئ چې په آخره کې مو له مسؤلینو غوښتنه څه ده له خلکو مو غوښتنه څه ده څه باید وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم له مسؤلینو غوښتنه دا ده چې ولس سره ښه چلند وکړي او له ولس نه همدا غوښتنه ده چې کوم ځای کې مشکلات دي خنډ و خاري هغه له مسئولینو سره په ښه فضا کې شریک کړي. معاون صاحب شما بفرمایید چه پلان‌هایی است بخاطر آینده بخیر چه کارا باید شود خواست شما از مردم چیست و شما چه وعده‌ای در آخر برنامه به مردم ولسوالی میدین؟ نو ان شاء الله که د الله رضا وي د خلکو د خدمت لپاره موږ راغلي یو موږ دلته ځان په حیث د ولسوال په حیث د معاون یا په حیث د بل دا موږ نه راغلي بلکې موږ په حیث د خادمینو راغلي یو د ولس د خدمت لپاره او د موږ د ولسوالۍ دروازې د ټولو لپاره خلاصې دي هر وخت کولی شي چې راشي موږ په خدمت کې یو شپه ورځې موږ په خدمت کې یو که هغه د موږ امنیتي مسؤلین دي او که د موږ ملکي مسؤلین دي د خلکو نه د موږ همکاري دا ده چې خلک له موږ سره باید همکار واوسېږي هغه که مولوي صاحبان دي که متنفذین دي علما دي موږ ته باید مشوره راکړي موږ هم انسانان یو کله کله بعضې ځای کې موږ سهو شو
نو دوی باید موږ ته مشورې راکړي د وطن شورای مردمی دارین که مثلا مورا برین با مردم شما مشورت بکنین مشارکت بکنن مردم هم با شما مشورت بدن در این خصوص چند شورا دارین در سراسر ولسوالی تقریبا د ځوانانو شورا هم شته چې رئیس بیدار صاحب د علماو شورا هم شته او نور ملک صاحبان دي هغه هم ځان ته شورا دا شته نو الحمدلله ډیر کار کوي موږ ته همیشه راځي موږ ته مشورې راکوي د وطن د آبادی لپاره د وطن د سوکالۍ لپاره د امنیت په برخه کې په ټولو بخشو کې موږ ته مشورې راکوي نو دا دوی همکاري د موږ سره چېرته یو داسې ناخوارې بدبختي خدای دې نه راولي که راشي نو موږ په وخت باندې خبر کړي یو چې دلته دغه پیښه شوې ده یا داسې یو جنایت شوی ده نو د موږ امنیتي مسؤلینو په هغه وخت سره هلته رسیدګي کړې ده او دغه جنایت مخه یې نیولې نو دا د ولس نن د موږ غوښتنه ده چې دوی موږ سره همیشه همکار پاتې شي او موږ انشاءالله دوی سره په هر بخش کې همکار یو او همکاری بکو خدای کول بسیار زیاد تشکر سپاسگزارم مهمانان گرامی د سروبی ولسوالی مرسیال ولسوال مولوی عبید الله عزیزی صاحب او په اخر کې ولسوال صاحب محترم دغه په ځای به نظر راغلم تللی چېرته سیمینار ده نو د غل طرف هم ته سلامونه قبول کړي او ولسوال صاحب تقریبا 2-3 میاشتې کېږي چې راغلی ده او د هغې اول دا ده چې اول باید خپل کور آباد کړو خپل ولسوالي آباد شي نو په ولسوالۍ کې د 2-3 میاشتې کېږي راغلی جومات یې شروع کړو جومات سر ته ورسېده د جومات رنګ و روغن ده الحمدلله سر ته ورسېده زموږ د ولسوالۍ ډېر ښایسته ښکارېږي نو دغه د هغه کارکردګي ده نو چې اول خپل کور جوړ شي بیا په سارا ته وځو ډېره مننه کورمدان د سروبی ولسوالۍ مرسیال ولسوال مولوی عبید الله عزیزی صاحب قومي مشر حاجي قدیم مسلم صاحب او د ولسوالۍ ښاروال مولوي موتی الله عابد صاحب او همچنان د ولسوالۍ د عامې روغتیا مسئول قاری غلام حضرت سجاد صاحب چې خبرانی که مراسل گلون که خلق تمو د دوی پختنی و اندخنی ورزا بکرد و شما حضور گرامی هم بزرگان و عزیزان بسیار زیاد تشکر از اینکه در برنامه خودتان حضور یافتین و پرسش ها نگرانی ها و آنچه که پیشنهادات داشتین و مسئولین مطرح کردین و از شما عزیزان بیننده هم سپاسگزارم که تا اینجای کار بیننده بودین و بیننده برنامه‌های بعدی از صدای مردم از ولایت‌های مختلف افغانستان باشید تا بعد خدا نگهدار زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات کړي. د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر کړي.